بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو محترمو دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. محترمو دوستانو، لس شیان زړونه وژني. مخکې له دې نه چې همدې موضوع ته راشو چې کوم لس شیان زړونه وژني، د ټولو دوستانو زه هیله کوم چې زموږ کوم چینل چې دا هغه د سره سبسکرایب کړئ. لاندې دې کوم د سبسکرایب بټن چې دا په هغه باندې کلیک وکړئ، نو راتلونکي کوم ویډیو چې دی هغه زموږ چینل کې بیا تاسو کتلی شئ. لس شیان زړونه وژني. لیو عالم نه پوښتنه وشوه، دعاوې کوو خو نه قبلیږي. هغه ورته وویل زړونه مړه دي. بیا پوښتنه وشوه څه شی زړه وژني. ده ورته وویل دا لس شیان. اول، الله مو پیژندلی خو د هغې حق مو نه دی ادا کړی. دوهم، د الله کتاب مو لوستلی خو عمل نه پرې کوي. دریم، د رسول الله صلی الله علیه و وسلم د مینې دعوا کوي خو په سنتو یې عمل نه کوي. څلورم، د شیطان د دښمنۍ دعوا کوي خو په کړنو کې ورسره موافق یې. پنځم، وایي له جنت سره مینه لرو خو د جنت لپاره ښه عمل نه کوي. شپږم، وایي له جهنم نه ویریږو خو هغه کارونه کوي چې هغه سړی جهنم ته رسوي. اووم، تاسو نری وهئ چې مرګ حق دی خو مرګ ته تیاری نه کوي. اتم، د خپلو ورونو په عیبونو اخته یې، خپل عیبونه مو هیر کړي دي. نهم، د الله نعمتونه خورئ خو د هغې حق نه ادا کوي. لسم، خپل مړي خښوئ خو عبرت نه اخلی. محترمو، دا همغه لس نکتې وې چې موږ درته ذکر کړې. د هغه نکتې دي چې زړونه وژني، خو خدای جل جلاله دې وکړي چې اول ماته د دې توفیق را نصیب کړي چې په دې باندې عمل وکړو، او وروسته موږ ټولو ته. محترمو، بیا هم په آخر کې د ټولو دوستانو زه هیله کوو زموږ کوم چینل چې دا هغه در سره سبسکرایب کړئ، او هم دا ویډیو د ثواب په خاطر د نورو ملګرو سره شیر کړئ. تر بیا پورې د خدای په امان.